أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm staff teacher engineer Kalimullah, director Bright Future Institute Batkhela Malakand حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 18 په دې وخت کې مونږ د نوی چپټر آغاز کوو کوم چې چپټر نمبر 4 دی او هغه د پیج لیاوټ حواله سره دی. د پیج لیاوټ دا اولنی لیکچر دی او جنرally دا لیکچر نمبر 18 دی د MS آفیس. اوس راځو د پیج لیاوټ حواله سره دلته تفصیلی باز کو چې پیج لیاوټ کې به مونږ څه کوو او څه کار به کیږي او دا چپټر د دې مین تیم څه دی. پیج لیاوټ د پیج لیاوټ مین تیم چې دی دا چپټر مونږ ته دا ډیفاین کوي. It describes about setting of the page for printing purposes. د پرنټینګ پرپسز دپاره دا پیج سیټ کول، پیج اپ ډاون، د هغې لیفت رایټ، د هغې مارجن، دغه شانتې د هغې سپیسینګ چې څونه څه سیټینګ دی هغه ټول موږ ته په دې پیج لیاوټ کې هغه مخې ته راځي. ځکه خو ته پیج لیاوټ نوم ورکړی شوی ځکه چې په دې کې پیج مونږه سیټ کوو. نو په دې کې اولنی کمانډ طرف ته راځو او هغه دی مارجنز. دې کې دا تیم والا چې کوم پورشن دی دا ما په دې وجه پرېښودو چې دا پورشن مونږ الریډي په هوم کې ډېر په تفصیل سره ویلی دی چې کلر بدلول دي، د هغې فونټ سټایل بدلول دي، فونټ سایز چینج کول دي، فونټ مختلف سټایلز هغې ته اپلای کول دي. دا ټول مونږ هلته په تفصیل سره ویلی دی. اوس دې وجه باندې زه دلته ما اولنی کمانډ چې دی مارجن شروع کړو. مارجن چې دی هغه this command is about the setting of the page from left to right, from top to bottom. دا مونږ ته د لیفت نه رایټ ته، د رایټ نه باټم ته، ټاپ نه باټم ته، باټم نه ټاپ ته دا مونږ ته دا پیج سیټ کوي. په دې کې څه دغه چې کوم دی په دې کې څه لیاوټ چې دي هغه اټومیټیک دي چې کوم MS آفیس خپل ریډي میډ راویستی دي. فار ایگزامپل تاسو دلته وکتله چې دلته د پیج چې دی د لیفت نه په دونه فاصله دی، په ټاپ باندې د دونه فاصله دی چې کله دا نارمل دی. زه کله دا نیرو کومه تاسو وکتل لیفت هم نږدې شو، ټاپ هم دا نږدې شو. نو دا فرق په څه وجه باندې راغی چې دلته مونږ دا نیرو کړل او د نیرو سره خپل سپیسیفیکیشن ورکړی هم دی چې دا 0.5 انچ چې کوم دی د ټاپ نه، د باټم نه، د لیفت نه، د رایټ نه دا کیږي. اوس که ماډریټ ته مونږ راشو نو هغه د ټاپ نه د باټم نه 1 انچز دی او د لیفت او د رایټ نه 0.75 انچز دی. دا تاسو اوس وکتله دا د ټاپ نه هم سیوا شو، د باټم نه هم اکارډنګلی هغه شانتې سیوا شوي او د لیفت نه هم 0.7 انچز او د رایټ نه هم 0.7 انچز دا ډیفاین شو. دغه شانتې وایډ هم وګورئ، میرډ هم وګورئ، آفیس 2003 ډیفالټ هم وګورئ. اوس مونږ راځو خپل لیاوټ په دې کې جوړو. چې خپل لیاوټ جوړو نو د هغې دپاره کسټم مارجن کمانډ استعمالیږي. کسټم مارجن کې مونږ دا فار ایگزامپل غواړو چې یاره دا بالکل 0.3 کا، د باټم نه هم 0.2 کا، د لیفت نه دا بالکل 0 کا، د رایټ نه هم دا بالکل 0 کا او دا اپلای کا، فکس کا. تاسو څه وکتله چې دا زموږ سره بالکل هغه ځای ته نږدې شوله. اوس که مونږ غواړو چې چونکې دا خو ډېر زیات نږدې دي او که داسې دا پیج مونږ پرنټ کوو ورسره دغه شانتې بل پیج پرنټ کوو هغه بیا موږ یو بل سره سټیپل کوو، پای کې پرابلم دا راځي چې دا لیکل چې کوم دلته بالکل ایټ دی ایج اف دی پیج دی، کوم چې د پیج په بالکل کناره باندې دی، نو هغه لیکل به بیا زموږ سره د سټیپل لاندې راځي. نو اکثر تاسو به داسې کتاب لیدلی چې په ریډینګ کې ګرانې چې د هغې لیکل داسې چې هغه نږدې او په سټیپل لاندې راشي نو هغه بیا ریډ کول ګرانې. د دې لپاره مونږ بیا راشو کسټم مارجن ته او دلته مونږ ورکو ګټر. ګټر چې دی دا د سټیپل لپاره سپیس پرېښودو ته ویل کېږي او دویمه چې دا سټیپل خو مونږ د لیفت سایډ نه لګو نو ځکه ما د دې ګټر پوزیشن چې دا لیفت سایډ ته واخیستو او دا مې اوکې کړو. نو تاسو وکتله دا سپیس چې دی دا زموږ دپاره د پیجونو د سټیپلو باسلو دپاره دا مونږ ته یو مارجن میلاو شو. نو دا کمانډ مونږه ډیفاین کو مارجن. دویم نمبر کمانډ دلته هغه دی اورینټیشن. اورینټیشن کې بیا دوه قسمونه دي، یو ته ویل کېږي لینډسکیپ
او دویم ته ویل کېږي پورټریټ. لینډسکیپ چې دی هغه دا پیج زمونږ سره په هاریزنټلی ارینج کوي او پورټریټ چې دی دا پیج زمونږ سره ورټیکلی ارینج کوي. او کله چې دا مونږ لینډسکیپ کو نو په لینډسکیپ کې دا پیج چې دی مونږ د پرنټر ته دا داسې هاریزنټلی مونږ نشو ښودی په پلنو باندې، ځکه چې پرنټر خوله چې هغه وړی او دا پیج کله مونږ په پلنو باندې کوو دا مونږ هغه شانتې نشو ښودی. دا پیج ورته مونږ په اوږدو کېږدو او دی چې کوم پرنټ وباسي په پلنو باندې وباسي. نو دې کمانډ ته ویل کېږي اورینټیشن، چې دا مونږ پورټریټ ته هم اړولی شو وای اکسس باندې او دا مونږ لینډسکیپ ته هم اړولی شو هاریزنټل اکسس باندې دا مونږه سیټ کولی شو. دریم نمبر کمانډ هغه دی سایز. Size. This command is about size of the paper. د کاغذ دا سایز دا سیټ کول دي او دا ډیر زیات وړوکی کمانډ دی او ډیر زیات امپورټنټ کمانډ دی. امپورټنټ په دې سنس کې دی چې مونږ پرنټر ته کم کاغذ ایږدو نو په کار دی چې د هغې سایز مونږ د مخکې نه دلته ډیفاین کړي چې زما په دې پرنټر کې کم کاغذ پروت دی. فار ایگزامپل زما په پرنټر کې کاغذ چې دی هغه پروت دی A4 پروت دی او زه دلته دا لیکل چې دی دا لیګل سلیکټ کما، پیج لیګل سلیکټ کما. دا لیکل چې دا به اپ ډاون دا به څه لیکل به انکمپلیټ وځي، څه به د یو سر به وځي د بل به خپې وځي. نو د هغې په وجه باندې به زمونږ دا کم پرنټ دی دا به ټول ګډوډ شي. نو که فار ایگزامپل 100 پیجز مونږ ورکړي نو 100 پیجز هغه به زمونږ ضایع شي، هغې باندې صحیح ضایع شوله، په هغې باندې بجلي ضایع شوله. نو دغې نه دغه ټینشن نه بچ کېدو دپاره مونږ له پکار دا دی چې مونږ په دې کې دا خبره مخکې نه ډیفاین کړي چې مونږ سایز چې دی هغه قشانتي اکارډنګلی چې کوم مونږ کاغذ په پرنټر کې ښودی چې د هغې سایز مونږ دلته په سافټویر کې په دې خپل MS آفیس پروګرام کې مونږ قشانتي سیټ کړي. څلورم نمبر کمانډ هغه د کالم. دا مې ساتئ چې په پیپر کې زموږ سره پاکستان کې زیات A4 کاغذ استعمالیږي، لیګل استعمالیږي او لیټر استعمالیږي. دا درې قسم کاغذ زموږ سره په آفیسز کې ډېر زیات استعمالیږي. کالم دا دی چې if you want to write in 2, 3 or more lines. که مونږه 2 3 4 5 شپږ یا په اتو که لاینونو کې لیکل کول غواړو نو د هغې دپاره مونږه کالم کمانډ استعمالوو. کالم دپاره فار ایگزامپل دا ما راواغېستو 2 کالم. نو تاسو اوس وګورئ کله زه درته لیکل کوم دی به نیکسټ پیج ته نه وړي، نیکسټ لاین ته دی واوړېدو، دیټ از نون ایز کالم. بیا که زه په دې کې راواخلم 3 کالم، بس په 3 کالم کې زموږ سره لیکل وکړله. بیا په کالم کې زه راواخلم لیفټ کالم. نو دې لیفټ کالم کار دا دی چې لیفټ طرف ته لیکل کم کا او رایټ ته ډېر کا، دیټ از نون ایز لیفټ کالم. دا زموږ سره څه شو؟ لیفټ کالم شو. او بیا چې کله واخلم رایټ کالم. د رایټ کالم کمال دا دی چې رایټ ته لیکل ډېري او رایټ ته لیکل کمی او لیفټ ته ډېري، دا زموږ سره رایټ کالم شو. او نیکسټ کمانډ چې دی په دې کې مور کالم دی. فار ایگزامپل مونږ سره خو 2 کالم راتلی شوه، 3 راتلی شوه، اوس یو کس وایي چې زما سره 8 کالمز راوله، څنګه چې اخبار یې نیوز پیپر په 8 کالم باندې مشتمل وي او د دې په منځ کې دی لاین هم راشي. دا مونږ آن کړله، دا اوس تاسو وکتله، دا زموږ سره په 8 کالمز کې دا پیپر چې دی دا هغه شانتې ډیزاین شو. نو دا زموږ سره 8 کالم شوله. او دې نه بعد کوېسچن دا دی که مونږ غواړو چې نه دې نه سیمپل یو کالم جوړ کا واپس یې نارمل حالت ته راوله، نو هغه بیا مونږ کالم ته راشو او 1 پیج ته به راشو. نو دا به زموږ سره سیمپل
دا واپس خپل نارمل حالت ته راوړئ. نو په دې لیکچر کې مونږ د مارجن حوالې سره خبرو وکړه، اورینټیشن، د پیپر سایز هم پکې سلیکټ کو، او بیا هم د هغې سره کالم، او په کالم کې چې د هغې کم سب کمانډز نو هغه هم ون بای ون په تفصیل سره ووایي. امید لرم چې تاسو به زما سره پیرل دا پریکټیکیبل کړي وي. دا به تاسو دا کمانډونه ون بای ون رن کړي او د هغې په وجه باندې به تاسو ښه کافي زده کړه کړي. اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.